السلام عليكم ورحمة الله. محترم رونو إمام أبو حنيفة رحمه الله يونيك صالح إنسانة دا غدا مذهبنا بعض خلق غلط استفادة كي مقصد دا چه دا إمام سيب نم دال گرزي أو دا غا مسلك سو استفادة غلط استفادة كي يو مسألة دا محترم رونو أغدا چه قبرونو باندي لكل كول قبرونا پخول قبرونو باندې بناګانې جوړول لکه دا بریلویان صوفیان قبر پرست د چي کوي قبرونه به تاسو لیدلي سیمټ هغه ته ورکي یا پی غاټ آبادی جوړ کی یا دا سنور مزارات پی جوړ کی. محترم ورونو دا مسله په قرآن او حدیث کې منه ده او د امام صاحب ابو حنیفه رحم الله په مسلک کې منه ده. خدا ظالمان کوم ځای کې چې امام صاحب صحیح مسلې هغه سر نه مني دا سه ډال لی. نبی علیه السلام صحیح حدیث دی په مسلم کې نقل لی. جابر بن عبدالله فرمی چې نهه رسول صلی الله علیه وسلم منع کړی نبی علیه السلام منع کړی و منګه حرمت ته دا شامل لی چې تاسو په قبرونو باندې کینئ او یا قبر او یوقعد علیه و یبنا علیه یا بکینه یا پاخه کی او یا ناسته ټول نو نبی علیه السلام مونږه منی کړو. علی الله نو اوس کسته ویل چې زتا ونری کوم علی ما بعثنی به نبی صلی الله علیه وسلم و یز چې نبی علیه السلام لګل یو مسب باندې ولا تدع قبرا مشرفا الا سویته قبر نه الا برابرې به څومره برابرې یولش ولا تمثالا الا تمسته یو پتله دی لیدلا سټیچو دی لیدلا برابرې به ماته به دا ګوره د نبی علیه السلام حدیث دی قبر او سمره یو له اشتنه جگنا بنای په بنکه لیکل په بنکه حدیث بلکې چې لیکلم بنا شمع بل اولونه منه نو دا پر لیوان او د سیفیان دی. محترم ورونو د امام ابو حنیفه رحم الله هم دشمنان دی د قران او حدیث هم دشمنان دی. مسلک حنفی چې کوم متقدمین علما او امام محمد امام یوسف امام ابو حنیفه رحم الله امام طحاوی د نیک علما ظالمان وی چې مونږ د ابو حنیفه رحم الله توهین کوو بد یاد د الله بندگانو مونږ تاسو کدا په مسلک چرته لاړ شي غوډیر بخي خو تاسو کې سیفیان او دیوبندیان او بریلویان سیفیان هم ډیر ښکاره کې پیدا شوی دی او بریلویان سل کال ټول نه کیږي دیوبندیان د همداسي ونیسه نو تاسو خو د امام صاحب نه ډیر لري است امام صاحب خو تاسو سره کوم تعلق نه لري خو زمونږ علما او کشمار لکیږي سلف علما او کشمار لکیږي اغفل اغفل فرمي چې اذا صح الحديث فهو مذهبي اغفل فرمي چې حرام عليكم بتاسو حرام دي چې ترڅو پر زما دلیل ته معلوم ني تاسو ما په خبره باندې فتوا ورکي. یو بل حدیث کې امام د نبی علیه السلام نقل حدیث دا دویم په مسلم کې اولم په مسلم کې نقل لی. نبی علیه السلام علی الله نو ولید چې ولېګه چې تلار شه قبرونه برابر کې چې ولېش نه جګي او درامات کې بيد شي ویلي چې من عاده لصنعتي شيء من هذا کې یو کس برته د شي ته واپس شو فقط کفر بما انزل على محمد صلی الله علیه وسلم اکس په نبی علیه السلام کفر وکړو قبرونه که پخی آبادیان پی جوڑی جنڈی پی لگولی شرکی کارونه نور خو پری آغا بازه تفصیلی خبری کوم ده پی جنڈی خیو ده مالگی پی خیو ده طول شرکی عملونه دی. محترم برونو آغا باره که با مستقل زی یو بل بیان کوم ده قبرونه پخولو شمی لگولو آغا بانده ناس ده مطالق خبری ده نبی علیه السلام خکارا ده مانه منع کردی. نبی علیه السلام حدیث کیوی لانت دی پی یهود و نصاراو باندی کله چې هغوی کې یو کس وفات شو نبی نیک سړی وفات شو په قبر باندې ورته آبادی جوړه کړه. نبی علیه السلام څه کړي دي لعنت یې په داسې خلکو باندې ویلې. محترم ورونو امام ابو حنیفه رحم الله نه صحیح سند سر نقل لی کتاب الاثار دی کې نقل لی په نهه څلوېښت صفحه کې امام ابو حنیفه رحم الله فرمی چې دا جایز نه دی چې یو کس قبر پوخ کړي او اضافي خاوره پرې واچوي او د ولېشتې نه جګي او پوخ کړی شوی هغه خوا ته مسجد جوړ کړي آبادی به جوړ کړي. ولې وایي چې نبی علیه السلام د دې نه منع کړی ده چا منع کړی نبی علیه السلام. نو محترم ورونو امام ابو حنیفه رحمه الله دې شیونه منع کړی او دا ظالمان د نبی علیه السلام او د خپل امام ابو حنیفه رحمه الله امسلک په دې خبرو کې پرېدي ښکاره رد دی دغه دی کې چې د مولا علي قاري حنفي نقل دی چې وزرو دی چې دا شینو حد موشي دا دې خراب کړی شي چې مسجدونه پرې جوړ شوي. ابن عابدین په دور المختار کې دا خبره کړې چې ابو حنیفه رحم الله بدا بده ګڼنه کراهت دلته د حرمت د پاره دی ښه مطلق چې ذکر شي هغه د حرمت د پاره هغه بده ګڼنه او دا ظالمان چې آبادیانې پرې جوړوي او مطلب غټ غټ بلډینګونه پرې جوړ کړي. محترم ورونو
و دې ظالمانو بعضی دلایل دي چې بهش کې لکه عثمان لانو عثمان ابن مضغون یو صحابي دی و هغه آبادی جوړه کړې وه. حدیث په بخاری کې تعلیقا ذکر د تفصیل دی، نبی علیه السلام چې کله عثمان ابن مضغون صحابي وفات شو او هغه په قبر خوا کې یو تیږه کېښوده نشانی په شکل کې، نشانی دا جایز دی که صاحب نشته، یو نشانی شکل کې ته ودرې چې قبر ته معلومې دا صاحب شرعن نه لري، نو هلکه یو آبادي پرې جوړ کړه. حدیث صحیح دی، حدیث کې راځي چې کله هغه وفات شو ثم حملها فوضعها یو تیږه راواخیستله عند رأسه چې معلوم شي چې دا عثمان بن مضغون صحابي قبر دی، دې کې شرعن صاحب نشته، دې نه آبادي مو آبادي نه ثابتېږي. همدسې د قرآن آیت نیسي چې قال الذين غلبوا على امرهم لنتخذن عليهم مسجدا، دېنه دلیل نیسي چې راکه دې کې مسجد جوړول، وایي دا ګوره مسجد یې پرې جوړ کړه. اصحاب کهف دلیل نیسي، د الله بندګانو تاسو لکه چې د یهودو نصارا په دین ما روان استئ، زموږ دین اسلام دی، زموږ دین اسلام کې دا خبره ده چې نبی علیه السلام فرمایي چې لا تصدقوا اهل الكتاب ولا تكذبهم، مه یې تکذیب کوئ نه تصدیق، دا خبره رښتیا ده که دروغو؟ بل زموږ نبی علیه السلام ښکاره منع کړی دی کار، اولئک قوم دا خلک دي اذا مات فیهم العبد الصالح او رجل الصالح بنوا على قبره مسجدا وصورا او بیا څه وایي، اولئک شرار خلق الله، دا بدترین خلق دي. نبی علیه السلام به رد کړی دلته دا چا چې مسجد د اصحاب کهف په بانه باندې جوړ کړی دی، نبی علیه السلام دغه رد کړی او دغه بدی بیان کړی. نو اول خو تاسو ټول کار د ستاسو د یهودو نصواراو په شان دی، ځکه دلیل هم ستاسو ټول د یهودو نصواراو نه اخیستلی. عید میلاد چې کوي نو کله وایي چې ابو جهل لا کار کړی دی، یار ناشنا خلک دي پوه شو. ښه، بل دلیل دا چې وایي نبی علیه السلام دا ګنبد چې دغه چې جوړه ده قبر چې جوړ دی، نبی علیه السلام چې کله وفات شو نو هغه ابوبکر لهم دا خبره وکړه، وایي ما د نبی علیه السلام نه اورېدلی دي، وایي کله چې نبی کوم ځای کې وفات شي هملته به دفن کېږي. د هغه د دفن وجه دا وه چې هملته وفات شوی، یو وجه. بله وجه دا ده، نبی علیه السلام عایشه بي بي عائشه رضی الله عنها فرمایي، صحیح حدیث دی، هغه وایي چې نبی علیه السلام په دې باندې یېرېده، داسې نه چې خلک د دې عبادت وکړي، ښکاره ځای کې قبر وي نو هر څوک بورځي عبادت ته، نو پټ ځای کې دی، د دې حکمت د وجه نه کېښوده. دا آبادي چې جوړه شوې وروسته خلکو جوړه کړې، د هغه وخت سلف و پرې ردونه هم کړي چې دا کار نه یې کول په کار، خو بیا دې نه لانجه مانجه جوړېدله. او دا آبادي دا قبر باندې آبادی نه ده جوړه شوې، دا قبر دا کېدی چې دا دلیل څوک پیش کوي، دا خو په مسجد کې دننه دی نه، د عاشره نه حجره چې وده د مسجد نه بهر وه، بیا په درې دیوالو باندې دی نور هم جدا کړې ده، درې دیوال یې ورکړي، یو دیوال درې، دویم دیوال درېیم، درېیم دیوالو سره دا د مسجد نه جدا کړې ده. او ولې هدم نه شوله؟ ځکه امت کې ډېر کمقل خلک شته، یو کار به داسې چې هغه مستحب وي او ظالمان به راولګېږي، د هغه نه به یو غټه فتنه جوړه کړي. لکه ګوره مثال لرکوم، نبی علیه السلام وایي چې زما زړه دی چې دا کعبه زه خرابه کړم او بېرته د ابراهیم علیه السلام په طرز باندې جوړه کړم، خو یېرېږم ای عایشه رضی الله عنها، ستا امت دا ستا قوم چې نوی اسلام ته راغلی او دا خبره پرې ده چې ناشنا ونه لګېږي. نن سبا هم دا ظالمان شته، بریلویان قبر پرسته، نو بعضې خلکو په ذهن کې به دا واچوي چې ګوره دا خو نعوذ بالله د نبی علیه السلام توهین کوي او دا کوي او هغه کوي، او خبر نه چې سنت طریقه هم دا ده چې قبرونه د سنت موافق جوړ شي. لکه نن سبا هم چې یو کس قبر ته لاړ شي او وایي چې دا قبر غیر سنت طریقې سره جوړ شوی، نبی علیه السلام داسې قبر نه جوړ کړي، بس ټاپه به لګیا. الله بندګانو قرآن او حدیث دا مسله بیان کړي، نو دغه بریلویانو قبر پرستو رد کول پکار دي.